نجیبې سره د یو بل خوندور برخې سره اپیسوډ سره قص سره ستاسو خدمت کې حاضر یو. خدای دې وکړي چې د نن خپرونه هم ستاسو لپاره ښه اوسیږي. او لیدونکو تاسو ته وایم چې ستاسو ما ته ډېره زیاته مینه رارسیږي د سوشل میډیا زموږ چې د بنډار کوم فیسبوک پاڼه د هغې نه او زموږ چې کوم ایمیل دی ځکه ایمیل ته زما دسترسي ډېره زیاته ده نو bandar@arianatelevision.com باندې چې کوم ایمیل ستاسو رالیږلي دي ما ته هغه به زه کوشش کوم چې نن هم خپرونه کې ځای ورکړم او تاسو کولی شئ چې اوس د هغه ایمیل ادرس به تاسو په تلویزیون باندې ښکارېږي. تاسو کولی شئ چې په دغه ادرس موږ سره خپل نظر خپلې پوښتنې شریکې کړئ. او ډېره مهمه خبره ده چې د شنبې په ورځ چې کومه خپرونه په هغې کې چې د هغه خلکو چې سالګري دي دې هفته کې نو کولی شي چې موږ ته خپل ښایسته عکسونه راولیږي د خپل نوم سره او د چا د خوا نه چاته سالګري مبارکي ده دا خامخا تاسو خپل نوم او صحیح عکس راولیږئ. صحیح ده د چا چې سالګري د هغې عکس راولیږئ د ټول کلي عکس مه رالیږئ که نه کله کله سالګري د یو کس وي خوا کې سره څلور پنځه ولاړ وي بیا زه نه پوهېږم چې واقعا سالګري د چا ده. خو بیا هم نن موږ تاسو ته دوه میلمانه په خپرونه کې لرو او هغه دوه میلمانه چې دي یو د ډاکټر چې هغه سره به ډېر مهم مرض چې کوم تاسو به کتلي په سوشل میډیا باندې موږ خپل هغه موضوع نننۍ شریکه کړې ده ستاسو سوالونه هلته هم دي او په ایمیل کې هم تاسو رالیږلي هغې ته به هم جواب ورکوو. او بله ډېره مهمه خبره زموږ په جامعه کې دا ده چې موږ د بل په کار کې کار لرو یعنې پرایوسي صحیح ده دې باندې به هم نن موږ خبرې کوو خو د هغې نه بغیر چې دا ټولې خبرې به نن کوو بله مهمه خبره دا ده چې اشپزخانه هم لرو او یلداجانه هم لرو. نو زه د اشپزخانې خواته او ګورو چې نن یلداجانه موږ ته چی تیاری. نو فالو می ما خود سلام کردیم. بله بله. خب بیننده ها شما میتونید بر سلام بدین. سلام به بیننده های عزیز. اکنون من از برنامه نجیبه جان تماشا میکنید. آی تو خب نگید از تلویزیون نجیبه جان که باز مرا میبردن در محکمه. خب چی پخته میکنین امروز؟ امروز یک پکوری هندی در نظر گرفتیم که پخته کنیم که موادش هندی گپ میزنه؟ نه هندی گپ نمیزنه. پکوری هندی گفته میشه. خب معمولا پکوره کلش پکوره است باز یگان در کاریبا به چیزا کرایش زیاد میشه باز اون به حساب مردم هندی کس بسیار سبزیجات چیزا استفاده میکنن. دیگه مسالجات ما از مرچ سیاه سرچوبه است نمک است زیره است دیگه آرد ترمیده استفاده میشه یک 4 دانه تخم استفاده میشه کچالو بانجرمی مرچ درمه کرم نوش پیاز گشنیج سیر بله. خب دیگه در پالیزی یک چتنی ماسی داریم که باز رو جور میکنیم. خود دو ماس است گشنیج است مرچ است سیر. اوکی ماس هم نیست تا وقت میرسه خدا میرسانه در راست. خب صحیح بسیار عالی. و ما فکر میکنم که اونمو بریم ببینیم که این کل چیزا که است څومره روپو کې راځي. صحیح ده؟ بله بله. اگزکتلی راځي چې وګورو. د کچالو پکوره کچالو 1 کیلو 20 افغانۍ هګۍ 15 دانې 10 افغانۍ اوړه 1 ګیلاس 15 افغانۍ رومي بانجان 4 دانې 10 افغانۍ ګشنیز 1 دسته 10 افغانۍ نوش پیاز 1 دسته 10 افغانۍ مستې 25 افغانۍ تازه مرچ د ضرورت وړ مرچ او مساله د ضرورت وړ. ډېر ښه. نو ډېر کم پیسو کې خوندورې پکوړې اوس چې هوا یخیږي نو د مازدیګر خواته چې خلک پکوړې جوړې کړي چی سره چای نه د شیدو چای بسیار مزه میده. دیگر در خونه پکوره باشه که یک چتنی بسیار تند تیز دیگه. با شیرچای امروز داریم در آشپزخانه؟ نه ولی امروز خونه بجت نداشتیم حتما نه و شیرکل که میاریم و سایسته. سیده خب شما برش بگن که چی رقم میندازین به پکوره میکس میکنیم؟ میکس اول کچالوی خود ما پوست میکنیم از تراشک میکشیم کچالو رو جوش نتین عزیزا که میشنون. خب به خاطر از اینکه جاتن مردم یگان وقت میتونی جوش اگه که جوش بتیم بازی روغن به خود کش میکنه بسیار روغنی میاییم. این کچالو رو صرف پوست میکنیم بعد از چی رقم کچالو است نقشی چی رقم
خب این کچالو را که پوست کردیم 4 تقسیم میکنی. بسیار راستی هم کلان است که ما قوت دستم نمیرسه که از تراشک بکشم. این از تراشک میکشیم، یک دونه بانجان میرم کتش میکشیم، سیرام میکشیم، گشنیجم توتا میکنیم، اندازیم، نوش پیازم، آرد، 1 تا تخم میره مکس میکنیم. مکس کردیم، باز که قاشق در روغن انداخته دانه دانه سرخ میکنیم. خب تخم اولین دفعه شنیدیم. تخم چی کار میکنه؟ تخم به خاطر از اینکه نمیمونه که در روغن باز شوه پاشان شوه. اگه تخم نباشه اینه که در روغن پرتی باز پاشان میشه، خود جمع نمیکنه، چسبوکک میکنیش تخم نمیمونه که باز شوه در روغن. خوب سبز مرچ میندازی نه در بینش؟ بله مرچ اوکی. بله ها سیده. او زما بنډار @ariana.television.com خواته وګورو چې کوم خلکو مونږ ته ایمیلز را لیږلي دي. کوشش کوم چې یو څو ته خو فعلا جواب ورکړم. هی زما دا آیپیډ غریبانه چې ایمیلز پکې زیات شي، کار پکې زیات شي، به فشار راځي ور باندې بیا نو نه پوهېږم چې سکرین خو به یې نه لاک دی که نه. ښه مونږ ته ایمیل چا رالیږلی ویلکم بیک چې دی یس ویلکم بیک دی دا سبجیکټ دی. تاسو چې کله ایمیل لیکئ نو هلته یو څه راځي چې هلته باید سبجیکټ ولیکئ. نو که هغه تاسو ته ولیکئ نو ما ته به اسانه دی چې هغې ته ټایټل ورکړئ سبجیکټ ته. نو زه چې کله ایمیل سلیکټ کوم نو ما ته به هغه سبجیکټ نه پته لګي چې دا مهمه دی، دا باید زه واخلم. صحیح ده؟ نو وایي چې هاي مس نجیبه آی هوپ ایوریثینګ از ګوینګ. وایي سلام یې ویل دی، ویلي چې هیله ده چې د هر څه به ښه رواني، ته به ښه یې جوړئ. او وایي چې هغه ورځې نه چې تا هغه پروګرام پرېښود خدای دې وبخي، نو ما هغه پروګرام کتل پرېښود، هغه تلویزیون مې لیدل پرېښوده. خو کله چې زه خبره شوم چې ته اریانا تلویزیون باندې راځې او زه ډېره زیاته خوشحاله وم او ډېر زیات شراغلاز درته وایم یو وارې بیا خپرونې ته. او بیا یې ویلي دي چې څنګه چې زه ستا ډېره زیات سرسخت مینهواله یم، نو هغې ویلي دي چې ځکه زه ستا دپاره دعا کوم چې ته همیشه دا خپرونه نور اوږدوي، سینې چې دا نه چې دا هم په منځ کې پرېږدې. او وایي چې ستا پروګرام ډېر زیات ښایسته دی او فور کیپینګ اس انټرټینینګ، چې دا ډېره زیاته مننه چې ته مونږه وخت تا سره مونږ انټرټین کوي. او وایي چې یو آر د پرفیکټ هوست او ژوند کې درته ملا بریاوې غواړم. تھینک یو فرید احمد. تھینک یو سو مچ فور سچ ا لولی ایمیل فرید جان. اوس دمه ده دمه واخلئ. درته وایم خپرونه بنډار له نجیبې سره. او نن چې موږ په کوم موضوع د ډاکټر صاحب سره خبرې کوو هغه ډېره زیاته مهمه ده. او د هغې په باره کې موږ تاسو ته یو کوچنی ویډیو کلیپ هم تیار کړی. غواړم چې دا تاسو وګورئ، بیا بیرته راشو او خپل میلمه سره د موضوع باندې خبرو ته ادامه ورکړو. نو راځئ چې دغه ویډیو کلیپ وګورو. الزایمر هغه ناروغي ده چې نه یوازې د ناروغ لپاره بلکې د هغه د کورنۍ او ملګرو لپاره هم ژوند ستونزمنوي. الزایمر ناروغي چې په انګریزۍ کې ورته الزایمرز ډیسیز وایي د لومړي ځل لپاره ورته د آلویز الزایمر په نوم د یو ډاکټر لخوا دغه نوم وکارول شو. معمولا له 15 کلنۍ وروسته پیدا کیږي، خو ځینې وخت له دې څخه په کم عمر کې هم لیدل شوې ده. د شمیرو له مخې دا مهال نږدې 14 میلیونه وګړي په نړۍ کې پر دې ناروغۍ اخته دي. د حافظې ستونزې په لومړي سر کې ډېرې وي، په دې معنا چې ناروغان د لنډې مودې پیښې هیروي. پر دې سربیره د اوږدمهالې حافظې ستونزه هم د دې ناروغۍ پر وخت پیدا کیږي. د ډاکټرانو په وینا که د الزایمر ناروغي پرمختللې شي، ان ناروغ نشي کولی په خپل کور کې هم لاره ومومي او په وروستۍ پړاو کې ناروغ له خبرو کولو هم لویږي. نو یقینا
دا موضوع چې موږ کله ټاکله نو ما دا ویلې چې زه به نن ډاکټر صاحب سره په دې باندې ځکه خبرې کوم کله کله ماته لګېږي چې زه لکه چې هغه مرض کې ما سره د رواني کوم مرض چې د هغې ډاکټر صاحب ناست نیک محمد واحدي تاسو ښه راغلاست وایم زه هم په خپل وار سره د آریانا تلویزیون کارکوونکو ته او لیدونکو ته خپل ګرم سلامونه وړاندې کوم نو ډاکټر صاحب اول خو دا چې موږ خو دا پیکیج جوړ کړو په دې کې موږ یو څو خبرې ته اشاره وکړه یا موږ ویلي چې خلک پوه شي باید موږ نن په څه باندې خبرې کوو نو که دا راته لږ تاسو زیاته په اسانو لفظونو کې خلکو ته تشریح کوي چې دا څنګه مرض او آیا دې ته دا چې خلکو نه شیان هېرېږي هم د دې برخه ده که نه هغه جدا یو مرض دی رواني ناروغۍ ډېرې زیاتې دي اول خو دا چې باید همیشه څوک سوچ ونی کړي چې زه دا مریضي لرم دا محدود کسان دي په اول قدم کې حافظه خرابېږي حافظه په ډېرو امراضو کې خرابېږي ولې دا هغه کسان دي چې لکه مخکې چې یادوري وشوه د 15 کالونو وروسته حافظه ډېره خرابېږي تقریبا په آخرو 7 کالو کې په تدریجي شکل سره مشکلات پیدا کوي یعنی د دې علت اصلا عصبي حجرات اتروفي کوي یعنی عصبي حجرات د منځه ځي په مرور د زمان او علت یې تر اوسه 100% معلوم نه ده خو علت یې ارسن ارثي ده خو زه وایم که تاسو لږ اول دا تشریح کړئ چې دا څرنګه مرض دی دا موږ ته که تشریح کړئ چې دا و د دې جزئیات که موږ ته وایي دا یو مرض ده چې په دې کې عصبي حجرات د منځه ځي په مرور د زمان سره او دا د 15 کالونو وروسته شروع کېږي 15 کالونو وروسته اکثرا شروع کېږي هر څومره چې سن ډېرېږي مریضي هم پرمختګ کېږي او بالاخره تکلیف یې ډېرېږي ولې په اوله کې اول دا چې ارثي ده کله چې موږ د دوی نه پوښتنه وکړو په ارثي صورت سره د پلار نه د مور نه د نیکه نه حتما داسې یو مریضي دوی درلوده چې په ارثي شکل سره انتقال کړی ده یعنی ته 15 کلنۍ ته 15 کلنۍ مریض کاملا نارمل ده بیخي ښه تحصیل یې درلوده هېڅ مشکل نه درلوده ولې وروسته په تدریجي صورت سره حجرات د منځه ځي عصبي حجرات چون عصبي حجرات ډېر مهم دي په مرور د زمان په تدریجي صورت بدون د کوم عامل نه بالاخره داسې ورځ راځي چې کاملا هر شی خرابېږي تاسو شروع کې یوه خبر ته اشاره وکړه تاسو ویلې چې څه مریضۍ داسې دي چې هغه لامل کېږي چې تاسو په دې مرض باندې اخته شي نو آیا په هغې کې د زړه مریضي هم ده چې څوک د زړه اپریشن یا انجیوګرافي وکړي هغې سره هم په مغزو باندې اثر کېږي مختلف اشکال لري یو شکل یې الزایمر ده چې په ښځینهو کې نسبتا زیاتره ده 80% مجموعا زوال د عقل یا دیمنشیا الزایمر شکل ده او متباقي 10 نه 40% نور عوامل دي چې په هغې کې خپله مغزي حمله ده یا کوم څوک چې ډېر صدمات په سر باندې ویني او تاسو د خبرو په ارتباط چې څوک قلبي تکلیف لري دوامداره وینه قلب ته نه رسېږي دا هم یا هغه ځل کې چې ماشین ورته فټ کوي ام سوري زه خو میډیکلي دومره نه پوهېږم چې هغې ته تاسو څه وایئ چې خو اکثرا د زړه بیټ چې کمیږي بیا هغې دپاره یو ماشین ورته زړه کې فکس کوي که نه په هر علت چې دوامداره وینه مغز ته ونه رسېږي خصوصا که قلبي تکلیفونه وي که مغزي تکلیفونه وي بالاخره د وینې چربي جګه وي فشار نورمال نه وي زړه درست نه وي تنشنونه موجود وي بالاخره کیدای شي داسې ورځ راشي چې یو قلبي حمله او یا مغزي حمله خصوصا مغزي حمله یا ستروک چې ورته وایي دفعتا یو رګ د وینې بند شي بالاخره وروسته پې الزایمر پیدا کیږي او که چیرې د وینې رګ کاملا بند هم نشي بدون د دې نه هم اکثرا الزایمر پیدا کیږي یعنی که دوامدار مریض دست دوا واخلي چې وینه یې نری وي او فشار کنترول وي بدون د دې نه هم 80% خلک تقریبا په الزایمر اخته کیږي صحیح ده نو تاسو خبر کړئ چې څوک په سر باندې ډېر ګزارونه خوري نو هغه هم لري نو دا میندې چې دا وخت خپرونه ګوري زموږ اکثرا میندې چې د ماشومان په دې سر باندې ټک ورکړي که نه چې که نه دغه نه ده ښه څنګه چې ډاکټر صاحب وویلې دې ته باید متوجه اوسېږي بیا چې لږ غټ شي بیا چې لیونتوب کوي بیا وایي چې دا خو د لیونیزو نو دې ته پام کوئ او څنګه چې اکثر مکتب کې دغه چې استادان چې ټیچرز چې کومي سلسله دار موسم رفته مزار دانه آستین چکمدار لبک آلب سریندار بابا موسم جان موسم اینجا بابا موسم ملاقی بیاچه؟ ملاقی نیستم اینجا بیاین اینجا تشریف بیارین بفرمایین
پری بسیار بد چیز است بچه‌ام در جوانی هم چندان چیز نبودی. خب کاکا کی را کار داشتین؟ ملاقی بچه‌م صورتم یاد بیدال شده دراز شده. میبخشین ما نجیبه هستم. خانه ملاقیشون همسایه ماشه. بچه‌م جان من ازت من مشناسمت است. اونا ببوید الله ببوید چطور امشب استایلی شده. کلایی رسه که فقط یک سر کچالو در جای میشه. که ببوید هم شب استایل سر من میزنی خدا من مشناسمه. شما اشتباه میکنین من ملاقی نیستم اما شما میتونین که راحت بشینین. ملاقی بچه امشب بیخی زنانه شدی یک رقم. بودن اگه کار را در قفصهایش انداختی مرغا را دانه دادی. کاکا جان بابا جان شما میتونین که برین پس من خانه نشان میتونم ملاقی خانهشان اونجاست من نیستم. اونجا قفصه که مرغ بود شما این طرف قفصه که بود نبود بچه جای پتاقی بچه پدر ملاقی جای غلط کردی عوضه که در خانه ملاقیشان بیده کنم باغ زنانه آمدی. نه بیا مگه در باغ زنانه مردکه چی میکنه حتما چوکیدار است. بیاین ملاقی ملاقی با بیت آمده پتاقی خب نو ډاکټر صاحب بله خبره زما ستاسو نه دا ده چې موږ په دې پیکیج کې وتل آیا دوی دا ویلي چې کیدای شي د شپېتو کالو نه مخکې دا مرض کې څوک ډېر کم یعنی ډېر کم په ټیټ عمر کې هغه بیا نور امراض دي. ډېر مهم وصف د دې امراضو دا ده چې په مرور د زمان دا تقریبا 7 درجې لري. په اوله درجه اول 3 درجې ډېر خفیف دي. په اول 3 درجې کې اول ناروغ یو شاید ویریږي مثلا د موټر کیلي ویریږي قلم یې ویریږي داسې ورو ورو په مرور د زمان بالاخره پس د دې نه تقریبا 9 کاله دا دوام کوي وروسته لږ ذره شدت یې ډېرېږي. نو زه خو اوس هغسې ته رسېدلې یم زه خو لا د شپېتو نه یم زه کله کله راغلم شم وایم چې یو شی راخلم اشپزخانې ته لاړ شم یو شی راخلم چې لاړ شم هغلته بیا ولاړم چې زه دلته شته راغلم نو خو اصلا دغه د حافظې نه د حافظې خرابوالی په نورو ناروغیو کې هم شته. مثلا څوک چې انگزایټي لري یا تشویش لري یا ډپریشن لري یعنی په ټولو کې شته. منتها اوله مرحله یې په دې رقم ده وروسته د هغې نه شدت یې ډېرېږي. شدت یې چې ډېر شو د دې مریض مهم ټکي دا دي چې خبرې هم خرابېږي. یعنی په جریان د خبرو کې یوه کلمه د یاده وځي خبرې خرابېږي. رفتار یې خرابېږي. رفتار دا خرابېږي چې مثلا همیشه خشونت خواته ځي ځکه چې دی د کور رئیس ده بنان ورو ورو دغه د کور نور کسان د ده په قصه کې نه کېږي بالاخره ځکه دوا ورته ورکوي ډوډۍ ورته ورکوي ولې د یاده یې وځي. مهمه باریکي په دې ځای کې ده دی چې د یاده وځي بالاخره د خپل انګور سره یا د خپل زوی سره یا نور د خپلې کډې سره خپل میرمن سره مناسبات خرابېږي. هغوی ټول داسې فکر کوي چې دا قصدي دا کار کوي ولی دا قصدي نه ده. بالاخره همدغه مشکلات باعث دې کېږي چې باید فامیلونه په دې باندې پوه شي چې دا الزایمر ده دا قصدي دا کار نه کوي. بالاخره شک و بدګماني پیدا کېږي افسردگی ورسره پیدا کېږي خفګان پیدا کېږي خوب یې خرابېږي. مثلا د ورځ د خوا نه 1 ساعت خوب کوي تمام شپه د شپې بیداره وي. ډېر ښه خبره مو کړه او دغلته همیشه مشران دا خبره کوي چې همیشه وایي مور پلار چې زاړه شي لکه د ماشومانو غوندې شي باید هغې چې څنګه ته ماشوم یې او هغه له تا سره مینه محبت کوي او هر څومره چې ته شیطاني کوي یو خبره چې 10 وارې پوښتنه کوي 10 وارې درته وایي نو داسې چې کله ستاسو مور پلار دې عمر ته ورسېږي باید تاسو هم هغسې ټریټ کوئ که نه او خوشبخته به هغه خلک چې مور پلار یې ژوندي او د هغوی دعا واخلي. ډاکټر صاحب له موږ سره ناست دی له دې سره نورې پوښتنې هم او تاسو چې کوم ایمیل کې موږ ته پوښتنې رالیږلي هغه به هم جوابو دا وخت دمه د ماخلو بیا بیرته راستنیږو.
خپرونه بنډار له نجیبې سره او موږ سره ډاکټر صاحب ناست دی او موږ ته د بنډار @ariana.television.com باندې ایمیلز هم را روان دي او دا وخت ماته د پکتیا ولایت څخه ایمیل راغلی غواړم چې هغې ایمیل ته جواب ورکړم. عزت خان توتاخیل یم له پکتیا ولایت څخه. نجیبه جانې تا ته او ستا ټولو همکارانو ته سلامونه. همکاران سلامونه میگه تاسو ټول ته. شما زایده جان و یلدا جان شما میاینده‌ای در همکارانه. یک وعلیکم سلام بگین. وعلیکم السلام. آفرین. خب پختن میداره که آیا الزایمر ناروغی ارثی ناروغی ده او د الزایمر ناروغی په کوم عمر کې پیدا کیږي؟ زه فکر کوم دا دواړه خبرې جواب کړي خو بیا هم لنډه تا ته وایي چې دا ارثي ده؟ ارثي ده او پس د 50 شپږ کالونه شروع کیږي. نو زه ډاډه یم چې ماته دا مرض فعلا نشته. مور پلار کې چې نه وي نیکه کې نه وي انشاءالله نشته. نه زه فکر کوم کله کله مې مور وایي چې یو د لیوانو رګ ممکن شته. خیر هغه امراض رواني ډیر دي کیدای شي الزایمر نه وي یا خفګان وي یا بل مرض. ښه دا وسواس هم یو مرض دی. کاملا. صحیح ده. په دې هم یو ورځ ډاکټر صاحب خبرې کوو که نه. او زما مورکۍ چې ده دا وسواس مرض ډېر لري. صحیح ده. او زه فکر کوم هره مور لري ځکه زه کور کې مشره یم نو زه د خپلو خویندو سره همیشه د هغې په باره کې ډېر وسواس لرم. نور کله زه خو دا څنګه کنټرول کړو ډېر مهمه موضوع ده. په دې هم یو ورځ خبرې کوو. نو نیک محمد واحدي صاحب له ما سره ناست موږ خپلو خبرو ته ادامه ورکوو او اوس غواړم چې د ډاکټر صاحب نه دا پوښتنه وکړم چې نو کومو خلکو ته چې دا تکلیف وي نو د هغې تداوي څه شی ده بیا؟ په اول قدم کې اساسي تداوي ده نه لري متاسفانه. یعنی تر اوسه داسې دوا نشته چې مریض ته یې موږ ورکو او کاملا د هغې حافظه داسې شي لکه د ځوان. ولی یو تعداد کارونه باید وشي. مثلا په اول قدم کې چون خپل عصبي حجرات په مرور زمان د منځه وړي بعضې دواګانې شته چې د عصبي حجرات نسبتا فعالیت یې ښه ساتي. مثلا هغه دواګانې باعث دې کېږي چې نسبتا مریض بیداره وي، ژور خفګان ته لاړ نشي، خوب یې ښه وي، فکر یې نسبتا ښه وي. ژور خفګان ډپریشن یعنی ډپریشن تداوی شي، تغذیه تداوی شي. یعنی موږ د دې تداوی په مختلفو کاملا ځکه چې په پیشرفته حالت کې متاسفانه د دې مراقبت سختترین کار ده. یعنی تر ډیرو سختو مریضانو پورې د مراقبت سخت ده. په فامیل کې د فامیل د خوا نه واقعا په آخر 7 کالو کې ډیر سخت ده ځکه د شپې خوب نه لري، د ورځې 1 ساعت خوب کوي، مجبور تمام شپه ورسره بیداره وي. همیشه بالاخره خپل ځان ته رسیدګي نشي کړی، شخصیت و رفتار خرابیږي. داسې کارونه کوي لکه ماشوم، لکه مغز کار نه کوي. خبرې کله چې میلمه راشي کاملا میلمه ته عجیب و غریب خبرې کوي. یعنې یوه پوښتنه کې څو وارې کوي که نه؟ نه یو خو څو خبرې کوي، د خپل اعضا د فامیل بل رقم معرفي کوي ځکه چې مغز کار نه کوي. که چیرې دوی لږ ذره د خشونت نه کار اخیستی وي بالاخره غیبت ورته کوي، فکر کار نه کوي چې وایي چې مثلا دا شرم ده یا مثلا د ما زوی ده یا د ما ګور ده، ښه خبره نه ده. بنان بالاخره یو جار و جنجال په فامیل کې راځي. وروسته چې میلمه بیرته راشي ورته وایي چې زه خو تا ته دوام درکوم، ډاکټر ته دیم بیایم، خدمت دیم کوم، مینځم دیم، ډوډۍ هم درکوم. ول هغې د یاده وځي ما خو داسې نه دي ویلي. هماغه ده چې جار جنجال راځي وایي ته لاسي داسې کوې. دغه ډېر مهم ټکی ده باید مکمل. په دغه عمر کې موږ همیشه دا وایو چې باید غوښه ډېره ونه خوړل شي. صحیح ده. نو په دغه عمر کې دوی وایي چې زیاتره ناز ورکوي نو دا ده چې هر وخت غوښې ورته پخوه. نه غوښه فشار پورته کوي، چربي پورته کوي. یعنې رژیم باید ډېر داسې رژیم وي چې د هغې ویټامینونه او د هغې شحم کم وي، فقط پروتین یعنې داسې یو غذا وي چې په هغې کې شحم ډېر نه وي او ډېرې غوښې ښې نه دي ورته. دا خو شوه دا خبره. اوس که هغه خلک چې لکه زما غوندې د یلدا غوندې د اوجای نرسیده مثلا مگم نزدیک هستیم بعد از چند سالا از اینمی وقت د دې وخت نه اوس څه خبرو ته باید پام مخنیوی وکړو، څه خبرو ته مخنیوی وکړو باید؟ اول خو دا چې در کوم ځای پورې تحقیق شوی ده د مخنیوي دپاره اومیګا 3 خپله هغه دوا ده چې د ماهي د غوړو نه منځته راځي. بالاخره دا باعث دې کېږي چې دوامدار د وینې چربي کنټرول وي او بالاخره دا پیشنهاد شوی چې دوامدار که چیرې دا مریضان دوامدار دا دوا وخوري یا مثلا د ماهي غوښه وخوري، د ماهي غوړیو یا د زیتون د غوړیو، کیدای شي مخنیوی وشي. او بل دا چې دوامدار خپل صحت ته مراقبت وکړي، یعنی فشار کنټرول وي،
همیشه خوب منظم وي، رژیم غذایی صحیح وي، تفریح ولري، سپورت وکړي، محیط سم وي. د نویو شیانو سره دا مریضان باید معرفي نشي، ځکه که نوي موضوعات ورسره معرفي کېږي دوی نشي اخیستی. بالاخره مثلا نوې منظره په اتاق کې، نوی ساعت، نوي کسان، ځکه دوی نشي کولی دا په یاد راوړي. بهتره دا ده چې د دو مریضانو دپاره همغه سابقه غټه جنتري یا مثلا غټه منظره یا د دوی پخواني کسان، پخواني دوستان ورسره یو ځای وي. یعنی ډېر دوی دا په یاد نشي راوړلی، بلان ورته ښه نه دي. همیشه مغه کوم شی چې دی مثلا نوې تکنالوژي د دې کسانو دپاره که موږ په زور ووایو چې حتما باید دا وګوري یا دا زده کړي، نشي کولی. باید همیشه د سترګو دید یې باید همیشه کنترول شي او بالاخره که چیرې ایجاب د دې کوي چې عملیات شي، باید د سترګو ډاکټر ته مریض بوزي او که عینکې ورته ضرورت وي عینکې، ځکه چې خپل ضرورت خپله رفع کړي. که د غوږ مشکل ولري باید د غوږ ډاکټر ته، که شنوایي مشکل ولري، نه هغه موضوعات دي چې دوی خپله وکولی شي په حرکت کې وي. ښه ډاکټر صاحب، اوس دا راته وایي چې د 15 شپېتو نه وروسته که کوم خلک په دې مرض اخته نو هغه د ستاسو غوندې ډاکټر ته د هغې راوستل، یعنې څومره وخت کې، میاشت کې څو ځله باید راشي، فایده ورته لري؟ طبعا د 15 شپېتو کالونو وروسته نورې ناروغۍ هم د مریضان لري. مثلا مفاصل یې هم مشکل پیدا کوي، درد مفاصلو پیدا کیږي، ځکه همیشه حجرات مخ په تخریب وي. فشار تکلیف معمولا د کسان لري، د شکر تکلیف ولري، نه ایجاب کوي چې دوامدار میاشت په میاشت د مراقبت لاندې وي، تر څو چې هم د وینې چربي کنترول وي، هم فشار کنترول وي، هم یې اعصاب کنترول وي. چې که چیرې استرس ولري، خوب خراب وي، خفګان ولري، همیشه په کار کېږي، باید حتما د اعصابو دوا ورته ورکړل شي. ډېره زیاته مننه، ډېرې نیکې خبرې مو کې نیک محمد واحدي صاحب. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. او ډاکټر صاحب به زموږ خپرونې ته بیا راځي او په نورو مهمو موضوعاتو به هم خبرې کوو. کوم ودان چې وخت مو بس زموږ خپرونې ته راغلی. او یلدا جان چی شد؟ روشن شدی؟ نمی‌مانکل یا نه تقطق داشتیم؟ نه روشنش میکنم. روشن خب میکنین. خب تال نشده. خب نو لیدونکو تاسو هم کولی شئ خپل پوښتنې د فیسبوک د پاڼې د خوانه لمون سره شریک کړئ. کولی شئ د ایمیل ادرس چې کوم زمونږ د bandar@arianatelevision.com د لارې هم کولی شئ لمون سره شریک کړئ. او د موږ د فیسبوک کومه پاڼه ده د بندر اغې د لارې هم او د انستګرام د لارې هم موږ سره خپل پوښتنې تاسو شریک کولی شئ. او څنګه چې د خبرونو په شروع کې درته ویلي چې خپل عکسونه راولیکئ چې د شنبې په ورځ په بعد د سیګمنټ کې تاسو ته نشر کوم. صحیح ده؟ او زه فکر کوم چې دمه ده، او که فکر مې غلط وي نو ماته وایي چې فکر دې غلط دی، دمه لا نه ده، دمه ده. صحیح ده، دمه واخلي بیا بېرته راځي. بنډار له نجیبې سره په اریانا تلویزیون تاسو زموږ د خپرونه دا وخت په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ. او تاسو کولی شئ چې د ایمیل د لارې او د فیسبوک د لارې موږ سره خپلې پوښتنې خپل نظر شریک کړئ. او دغه ادرسونه تاسو ته زموږ د تلویزیون په شیشه باندې ښکارېږي. اوس یو بل ډېره زیاته مهمه موضوع چې ده حریم خصوصي یعنی پرایویسي زه به دا وایم، دا زموږ موضوع ده. او موږ میلمه موږ سره په سټوډیو کې ناست د سره به خبرو ته ادامه ورکوم په دې موضوع باندې. خو غواړم چې اول تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ بیا بېرته راسانه شئ. د خصوصي حریم پیژندنه. خصوصي حریم یا پرایویټ ډوماین د انسان شخصي حریم او قلمرو دی چې د عادت، عرف، نوعیت او شخصیت له مخې نه غواړي نور څوک د هغه په قلمرو کې په یو ډول نه یو ډول داخل شي او دا یو ډول برید ګڼي. د یو بل تعریف له مخې خصوصي حریم د ځان او کورنیو د ژوند په چارو کې د نورو بې اجازې لاسوهنې په وړاندې له وګړو د ملاتړ د برخمندا لپاره د خلکو حق دی. ښایي دغه چاره د مخامخ فزیکي وسایلو له لارې ترسره شي او یا د اطلاعاتو د خپرېدا له لارې. له پورته تعریفونو څخه دا نتیجه اخلو چې خلک نه غواړي محرم اسناد یې خپاره شي.
او دا د خلکو مدني حق دی. له اسنادو څخه مطلب تصویرونه هم کیدای شي. پټې خبرې په یو چا پسې بد و رد ویل هم ورته شاملیږي. خصوصي حریم ته سپکاوی له یو چا سره غرضي شخړه هم حسابیږي، ځکه دا ډول کار د یو شخص ابرو ختموي. خصوصي حریم بنسټیز او کلیدي ارزښت دی او دغه حریم د بشر یو اساسي حق دی او وګړي هم دا غواړي چې د دوی د ټولو حریم خوندي وساتل شي. صحیح. نو تاسو دا پیکیج وکړه او عبدالمختار حقبین له ما سره میلمه دی چې د پوهنتون استاد دی. خوش آمدید. خوش باشین. سلام بر شما و سلام بر بینندگان محترم. ډیره زیاته مننه. ښه، زمونږ جامعه کې د ټول نه زه فکر کوم چې دا ټولو نه غټ مشکل دغه دی چې موږ د هر چا په کار کې کار لرو، دا چې حریم خصوصي یعنې پرایویسي خو په دې نوم خو موږ چې پیژنو، خو ځکه غواړم چې په اسانو الفاظو کې لږ تشریح کړي موږ ټولو ته چې حریم خصوصی یعنی چی شی؟ اول بیاین ببینین که حریم خصوصی از اساسی ترین حقوق یک انسان به شمار میره. یک بحث دوم دیگه ای است که حریم خصوصی در تعریف قوانین بیامده که معنای حق بر بدن است. یعنی منظور وقت بدن گفتیم هم شامل روان میشه، هم شامل جسم میشه، هم شامل اطلاعات خصوصی فرد میشه، کلا اطلاعات، هر اطلاعاتی که باشه. اما اگر بیایم از لحاظ قوانین بیایم سر صحبت بکنیم، از لحاظ حقوق بیایم صحبت بکنیم، چرا که تعریفش کردیم که یک حق است بر انسان و از اساسی ترین حقوقش است. و این حق از زن هم است از مرد؟ قطعا بدون از حق یعنی انسان بوده نمیتونیم ما. یعنی فرق ما بدون از حق انسان بوده نمیتونیم. بران از اون جهت اساسی ترین حقوقش مردن، هم در قوانین بین المللی، هم در کنوانسیون های بین المللی، هم در میثاق سیاسی و مدنی اعلامیه جهانی حقوق بشر و هم در خود اعلامیه جهانی حقوق بشر. الحمدلله در ماده 32 قانون اساسی افغانستان همچنان اشاره بر حریم خصوصی شده و در کد جزایی که سال 1397 تنفیذ شد فصل بسیار عمده را اشاره کردن به حریم خصوصی افراد که خیلی از جمله قوانین معتبر شمرده میشه. و بیایم ببینیم که حریم خصوصی چی هست. او اطلاعات یا او داده هایی که هر فرد میخواد از انظار عمومی یا از دید عموم در امان باشه او را برش حریم خصوصی میگن. حالا هر اطلاعاتی که باشه، شاید نام شما باشه، ذوق شما باشه، فامیل شما باشه، اسم پدر شما باشه، شاید امکان آدرس خانه شما باشه، هیچ کس به زور یا به التماس شما را وادار به این ساختن نمیتونه که شما به این اطلاعات بر از او آدم باید بدین. یعنی حفاظت از این اسرار در انظار عمومی حریم خصوصی تعریف شده. خب سیده، نو اوس دا راته وایي چې دا خو تاسو مې خبره وکړه چې هر انسان د حق دی چې باید دا پرایویسي هغه ولري. سیده، اوس دا راته وایي چې پرایویسي د ښځې او د میړه په منځ کې حد و مرز داره. درجه خصوصی بودن حریم خصوصی بستگی به اطلاعات داره، بستگی به اشخاص داره که از چه راهی اطلاعات را به دست میرن و به منظور چی اطلاعات را به دست میرن. قطعا که در بین زن و شوهر یک حریم خصوصی باید وجود داشته باشه. به این معنا نیست که خب فرض مثال کسی خانم هست و هر اطلاعاتی که من بخوایم حق دارم که از او آدم بگم. نه دین این حق را داده، نه قانون این حق را داره و نه وجود فردی از او که ذاتاً انسان هست برش این حق را دادن که او اطلاعاتی که او نمیخواد شیر بکنه با شما، او نمیخواد با شما نشرش بکنه، شما از او خواستین که باید بگه. که متاسفانه ما خو اینجا در جامعه ما خو زن که از خود دیگه چی میگه خرید غلام است دیگه. او دیگه نفسم که میکشه باید بگه که من نفس 10 دفعه کشیدم یا whatever. قطعا. خب از این جهت یک مرز باید در اینجا وجود داشته باشه بین خانم و شوهر تا که نه او پا فراتر بگذاره از این مرز و نه هم شوهر پا فراتر بگذاره از این مرز. باید اینجا باید از طرف شوهرم گپ بزنیم که همیشه شوهرم بیچاره کم ذره تنگ می باشه از از طرف زنم. با احترام به خانم‌های بزرگوار هستن خانمایی که عادت دارن بالاخره از هر چیز با خبر باشن. اصلا خانم مربوط به جنسیت نمیشه. نجیبه جان، این مربوط به خود انسان میشه. انسان فطرتاً جستجوگر است. انسان ذاتاً تلاش میکنه تا چیزی را بیاموزه، تلاش میکنه تا چیزی را علم برش پیدا بکنه. همین علم پیدا کردن یا همین حس فطری که ما در ذات خود داریم باعث از این میشه که خب اگر خانم باشه یا اگر شوهر باشه، اگر زن باشه، اگر مرد باشه، اگر اطفال باشه، اگر همسایه ما باشه، اگر دوست ما باشه، اگر کسی دیگه باشه، تلاش میکنن از چیزی بفهمن. اصلا یک حس خوب داره وقتی شما از اطلاعات با خبر باشین، از محرم از اطلاعات خصوصی یک فرد.
با خبر باشین. چرا که شما فکر کنم از خود یک لیمیت داره. قطعا که لیمیت داره. حالا بستگی به این داره که شما گفتم درجه خصوصی بودن از این برمیگرده بر اینکه شما از این اطلاعات چگونه استفاده میکنین. آیا به نفع از او آدم استفاده میکنین یا به ضرر از او آدم استفاده میکنین؟ آیا کوشش میکنین تلاش میکنین برای که بر وجدان از او انسان صدمه وارد بکنین، بر روان از او، بر جسم از او، بر شخصیت و عفت اجتماعی از او شما قرار است که صدمه وارد بکنین، لطمه وارد بکنین؟ قطعا دیگه بالاخره انسانی تر نیست، یعنی کار انسانی نیست که باید انجام بده. اما منظورم از این بود که حس جستجویی در ذات انسان وجود داره. گفتم گپ غلط نیست اصلا، من باید باشه. از خود یک لیمیت داره، از خود یک محدوده داره. و مونږ دا وایو چې په هر ریلیشنشپ کې صحیح د هر تعلق کې کاغه د ورور خوري، کاغه د بچیو د مور د پلار سره یا د ښځې خاوندې باید یو سپیس ورکړي. هر انسان ته یو سپیس ورکړي. دا ډیره مهمه خبره ده. که تاسو وګورئ مونږ همیشه دا چې کم کس په مونږ ډیر ګراني نو د هغه مونږ ژوند په عذاب کو. هغه مونږ وایو چې هغه ته هغه سپیس نه ورکو. د دې هغه وجې چې زمونږ په دې رشتو کې، زمونږ په دې ریلیشنشپس کې مس انډرسټینډینګ راځي، خفګان راځي، ځکه چې مونږ هغه انسان دومره په تنګ کو، د هغه سپیس پرسنل سپیس دومره خلاص کو چې هغه زمونږ نه بیزاره شي، زمونږ د دې مینې نه. نو دا ډیره زیاته مهمه خبره ده. نو مونږ سره استاد محترم ناست دی، خبرو ته به ادامه ورکو، خو دا غواړم چې یو دمه واخلو، دمې نه وروسته راځو او بیا نو خپلو خبرو ته ادامه ورکوم. صحیح ده؟ دمه واخلئ. شراغلاس خپرونه بنډار نجیبې سره. شراغلاس درته خپرونه ته واو نو ډېر زیات ایمیلز راغلي دي، خو دا درته وایم چې فور شور یقینا هر یو ایمیل ته به زه جواب ورکوم. خو دا وخت راځم زموږ د موضوع خواته او دا راته وایي چې د حریم خصوصي چې دی دا د فامیلونو په منځ کې څنګه باید اوسیږي، ځکه چې دلته خو لږ ستاسو خو موږ مخکې دمه کې خبر وکړه چې مرد سالارا سن اینجا دیگه. در خانواده‌ای که تک سالاری وجود داره و یک فرد قرار است که باید همه چیز را انتخاب بکنه، این بحث مدیریت خانواده نیست، بحث سرپرستی خانواده نیست، چون تفکیک باید قائل شویم بین از دو تا، چون مدیریت خانواده و سرپرستی در خانواده قواعد و ویژگی‌های خاصگی خود داره. اما تک سالاری در خانواده‌های جهان سوم، کشورهای جهان سوم یک امر عادی است و یک امر کاملا نرمال هست و همگی در شاهد از این هستیم. در این خانواده ها معمول چیزی به نام حریم خصوصی ما وجود نداره، چرا که فقط فرد اول است که بالاخره ذوق ما را، شوق ما را، رفتن ما را، آمدن ما را بالاخره در هر چیز ما کار دارن و بالاخره تلاش میکنن تا هر کار به دل از اینو با ذوق و با شوق خودشون. حتی با دیدیم که زنا به دل خود دونم رنگ کالا را خود انتخاب کردن نمیکنن. قطعا دیگه. خب بالاخره همینجاست که خانواده میشن خانواده تک سالاری، اینکه فقط یک فرد است که حاکمیت میکنه بر این قانون، در حالی که حریم خصوصی شامل اونمو انتخاب هایی هستن که انتخاب ها میشه انتخاب های گروهی، انتخاب ها میشه انتخاب های طرف مقابل. یعنی من انتخاب ندارم، یعنی شما نایده گرفته میشین. اینجاست که امو ذقیت یا امو اسپیسر که شما ازش کنید، فاصله که باید انسان نفس راحت بکشه و تازه بکشه، بشینه با خود فکر بکنه که من چی مشکلات دارم و چی نارسایی های دارم و چی لیاقت دارم. امی فضا وقتی از بین رفت، حریم خصوصی بالاخره دیگه خلاص چیز به معنای حریم خصوصی باقی نمیمونه و مدیریت تمام خود انسانی که حاکمیت را که خود انسان باید بالای خود داشته باشه و از بین میره و قطعا رو به ذقیت میره و طرف قید شده میره و قید شده میره، بالاخره حتی به امراض روانی و روحی دیگه مبتلا میشه. که خب دکتر صاحب د آیپد ما سره دی صحیح ده، موږ چې
دنیا چې څومره پرمختګ کوي چې ټکنالوژي څومره مخکې ځي نو هغه دومره فایدې هم لري خو زموږ غوندې ټولنه چې واقعا هغلته د تعلیم فیصدي ډېره زیاته کمه ده او داسې یوه ټولنه چې هغلته په کلونو کلونو جنګ پاتې شوي نو اتوماتیکلی اتومات ذهن د منفي کارونو خواته د منفي خبرو خواته زیات زور کوي زر ځي دا یو حقیقت دی چې نن موږ په خپله ټولنه کې زیاتره نفرت و منفي خبرې او دا شیان زیات ګورو اوس دا راته وایي چې د هغې یو علت دا هم دی چې یو خو موږ قضاوت هم ډېر کوو بل چې موږ د خلکو په کار کې کار هم ډېر زیات لرو نو اوس دا راته وایي چې د وروڼو خویندو په خپل منځ کې صحیح ده څومره ضروري ده چې هغه یو بل ته سپیس ورکړي یعنی دا فاصله ورکړي اگر ما یک عادت بسیار کوچک خود از وجود خود دور بسازیم دیگه یو اضافه بله کام کنه هغه داره چې موږ همیشه خویندې چې خپل منځ کې یا ورور و خور چې ډېر هم نږدې اوسیږي دا مرض فکر کوم د موبایل نه شروع کېږي ځکه ما د ټکنالوژي ریفرنس ورکړه کنه چې مثلا موبایل پروت دی زما خور اشپزخانې ته لاړه یا زما مثلا مور یا پلار مې موبایل پروت دی زنګ راځي نو اول نه مخکې زه ګورم څوک زنګ وهلی و صحیح ده د چا نمبر دی ښه یو دا بل دا چې زنګ راشي او موږ چاته د ماما کور کې یا د خاله کور کې چې زه خبرې وکړم څوک څه ویل گوش خو میگیریم بازپرسان هم میگیریم څوک څه ویل خو دا هم زه فکر کوم چې په دې زمره کې راځي چې دا موږ کوم د حریم خصوصي خبره کوو دا په دې کې راځي دقیقا چرا نه قطعا خب هر اطلاعاتی که گفتیم فرد مقابل نمیخواه در انظار عمومی در دسترس فرد اونایی میگه که نه خواهرم هسته یا ای خود بالاخره هر کسی باشه بجز از خود شما هر کسی دیگه که باشه بجز از خود شما هر کسی دیگه که باشه خواهرتان باشه اولادتان باشه پدرتان باشه شوهرتان باشه هر کسی دیگه که باشه فرق نمیکنه این فرد دوم خلاص دیگه دقیقه رفت بس برمیگردیم به سوال شما که اگر ما یک عادت کوچک خود را از بین ببریم مقایسه کردن هست ای که ما مقایسه میکنیم همیشه به یک گله ها و شکوایی که اصلا امو سستی و گسستگی که بین خانواده ها و بین اعضای خانواده ها به وجود میآید همین مقایسه کردن هست که فلان کس فلان کار را کرد تو چرا این کار را نکردی و چطور او بسیار خوب بود تو چطور تو خوب بودن نتونستین اینجاست که هم حریم خصوصی از بین میره و هم فضای درک از بین میره و هم همون ارتباط که مملو از عشق و عاطفه باشه تبدیل میشه به یک ارتباط تسلسلی یا هرارکی برش میگن که حاکمیت و محکومیت برش یک ارتباط حاکمیت و محکومیت میتونن داشته باشه. صحیح. خب اوس ډیره مهمه خبره هغه دا چې موږ دا وایو چې د افغانستان زموږ کور دی بیا موږ وایو دغه ولایت چې کوم ځای کې موږ ژوند کوو دا زموږ دی بیا وایو چې راځو هغه ځای ته هغه کوڅې ته هغه ته چې هغلته موږ ژوند کوو که مورنۍ نو راځي بیا همسایهګانو ته صحیح ده نو دا راته وایي چې د حریم خصوصي د همسایه باره کې به څه وایي ځکه چې کاکا خو سترګې نیولي د دې کور نه ښځه راوتله او دونه بجې لاړه لورې چې دی نو دومره سینډل پښو کړي وو دوی کره دومره میلمانه نن راغله نن دوی دا شی پخ کړی و دا خبرې چې زموږ په ټولنه کې ډېرې د ډېرو بخوي توصیه میکنم به بینندگان عزیز که اصلا بحث سخنچینی را ربط ندن به زنها چرا که تنها عادت زنها نیست یا اگر فرض مثال شما مرد هستم در مجالس مردانی که میشینم باز یکی از مردها میخزه میگی زنها وره غیبت میکنه یا زنها وره همیشه وقت گپچینی میکنه سخنچینی میکنه قطعا بحث زنانه ای نیست عادت زنانه نیست یه انسان فطرت انسان به این شکل هست در خصوص همسایه که شما ازش یاد کردین یکی همسایه ها چطور حق دارن یا حق ندارن تا چی حد میتونه که درجه میتونن در این خصوص وجود داشته باشه تا اون زمان از لحاظ قانونی و از لحاظ شرعیش تا اون زمانه که اینا حق دارن که نسبت به اطلاعات همسایه خود با خبر باشه و آگاه باشه که مربوط به حریم خود ازی میشه و در اون چوکات ارتباط با این همسایه در بر میگیره اگر قرار باشه اینا جستجو بکنن یا سوال بکنن و با مدرک یعنی
مجوز، یعنی با مجوز خاص، یعنی برن با اونا بشینن صحبت بکنن، از اونا اجازه بگیرن که ما در این خصوص میخوایم معلومات از شما بگیرم. آیا شما آماده هستین در این زمینه که برای من معلومات بدین یا نه؟ اجازه است یا نه؟ اما اگر ما پت پنهان میریم یا چشم میدوزیم به در همسایه، چشم میدوزیم به خانم همسایه، چشم میدوزیم به سخنها و اطلاعات و داده هایی که خیلی خصوصی میباشه، در خانه میباشه که حتی دولت بدون مجوز و بدون کدام دلیل خاص حق و صلاحیت از این نداره که در اونجا دخالت بکنه، خب قطعا دیگه که حریم خصوصی از بین رفت و ناقص شد توسط همسایه که نظر خیلی مهم است. او زمونږ حکومت ګورمنټ دی کې په دې حریم خصوصي کې څه کردار لوبولی ده یا څه قانون ورته لري؟ ولې نه؟ خب از جمله عمده ترین کارهایی که حکومت یا دولت افغانستان در این زمینه کرده، خب اشاره در قانون اساسی است، بحث قوانین هست. متاسفانه نهاد یا سازمان درست در همین خصوص وجود نداره در زمینه تایی که به شکایت ها رسیدگی بکنه، اما در قوانین یاد شده. فرض مثال در ماده 32 قانون اساسی نسبت به حریم خصوصی یاد شده، باز فراموش شده یا نه؟ قطعا یاد شده و فراموش شده، چرا که زمینه تطبیق دقیقاً زمینه تطبیق بر قانون اساسی وجود نداره، یا اگر هستم خیلی اندک هست. در کد جزایی که سال 1397 یاد شده در ماده 628 و ماده 629 هم در مورد حریم خصوصی یاد شده که اطلاعات و داده ها و مراسلات و مکاتبات که مربوط به یک فرد میشه بدون مجوز کسی حق به اعتراض یا از تعرض مسئول است. قطعا همین تک چیز را گفتم. اگر کسی تعرض بکنه چی جزا خواهد داشت؟ که فقط یک جزای بسیار معمولی برش گذاشتن که بالاخره از 10,000 افغانی الی 30,000 افغانی جریمه برش گذاشتن که دومره پیسه داره خلک دی هغې ته خو دا 10,000 ډالر چې نه دي نامخدا په کنټینرو کې چې ډالر راغلي و ټول دی خپلو جیبونو کې اچولي دي، نو هغه خبره خو نه قانون کې باید د پارځې په نظر کې څه ونیول شي. اوس خو نو انتخابات وشو، اوس چې دا نوي خلک کم راځي خدای دې وکړي چې هغه هم دې خبرو ته پام نیسي. او زه دا فکر کوم چې دغه خبرې دي د حریم خصوصي یا پرایویسي چې هغه همیشه د خلکو اټک کېږي او هغه صحیح دا د فرستریشن خواته هم ځي، ځکه موږ په خپله جامعه کې ګورو چې خلک ډېر زیات فرستریټډ هم وي. ښه، او د دې ټولو دپاره ډېره مهمه خبره دا ده چې غذا هم باید وخورو. راځئ چې لاړ شو د اشپزخانې خواته که یلدا جان بسیار بفرمایین. مزهدار پیکاوره جور کرده. وا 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 چپلی کباب پورې معلوم میشه یلدا جان. دا وګورئ ډېر ښایسته صحیح ده. او ښه، ما میخوایم شما یکم ذره بگیرین از این. چتنیم تیار شده؟ صحیح است؟ اینه. اجازه یک پکوره برای ما بریزده که بر مهمان میدید. چتنیم یکم ذره برای شما بندازم. خب صحیح ده. نو تر څو چې زمونږ میلمه لږ دا پکورې چې تیارې کړي دي یلدا جانې، صحیح ده. نو یلدا جان بر ما بگو که کتینمی پکوره دیگه چی دا چې چکنی ورسره یي که نه، او چی سره خوړی شو، شیرچی سره هم خوړی شو، او دا راته وایي چې څه پکوړې چې هغه کله پخېږي بیا لږ ساعت وروسته کلکې شي ډېرې، نو څه وکړو دې دپاره؟ پکوره رقم چتنی میشه استفاده شود که به حساب یک رقم چتنی دیگه از بونجورمی می باشه، کچپ می باشه، هر نوع چتنی رو میتونن از این استفاده کنن. دیگه زیادتر که چپس هم میشه که از این پکوره چپس بگیرن، نان پرکی باشه، یک برگر میتونن حتی در خانه، چون اطفال زیاد برگر خوش داره. اوه دا برگر یک نان پرکی باشه که از وسط رو توته کنن، از یک دانه بانن، چند دانه چپس بانن، بونجورمی بسیار یک چیز مزه‌دار برای اطفال میشه. من دیگه که دیدی لانچ باکس خپل ماشوم ته جوړ کی چې مکتب ته دان سیریشن یو خو به مور په دې باندې څه مطمئنه ای چې زما زوی به پاک یا ماشوم چې دی هغه به پاک خوراکي. ډېر ښه. ما یو پوښتنه مې دا وکړه که چی استفاده کنیم که سخت نشه؟
یعنی قاق نشه سخت نشه. اونمو تخمه که ما مندازیم آرد که ما مندازیم نمیمونه که قاق شوه. اینا نرم نگاه میکنه. خب آره شما برای ما استاد محترم بگین که واقعا اون چیزا که میگه در پکوره بود یا مزه همه چیز بود ولی خیلی مزه‌دار بود. خیلی زیاد مزه‌دار بود. شما میتونید تست بکنید. ما خب بازی خود باید کم نمیخورم. ما خب یک دفعه که دست میخورم میخورم. خب سیز تشکر زیاد که آمدین. بفرمایین لیدونکو ډیره زیاته مننه چې تر دې وخته پورې د آریانا تلویزیون سره وي بنډار له نجیبې سره وي. ډیره زیاته مننه چې راغلی او یقینا چې ټول خلک خدمت کوي. دا ستاسو غوندې استادان هم د وطن ته خدمت کوي چې وخت مو ویسته راغلی خپرونې ته ډیره زیاته مننه او تاسو هم په لوی الله سپارم ډیره زیاته مننه ستاسو څخه چې له موږ سره وئ. ستاسو ایمیلونو ته به جواب ورکوم. ډیرو بخښئ ماته د ډیرې ځایونو نه ایمیل راغلی دی خو زه کوشش کوم چې شامل کړم خو وخت کمې. نو په لوی الله مو سپارم. تل د افغانستان د الله په امان.